د رفاعه القردي ښځه راله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې او د دې نوم راغلی دی بعضو روایتونو کې تمیمه بنت وهب د رفاعه د دې ښځې څه نوم دی تمیمه نو هغه وایي زه ناسته وم کله چې دا ښځه راله نو زه ناسته وم او ابوبکر صدیق وم وی یا رسول الله زه د رفاعه په نکاح کې وم طلاق یې ماله راکړو فبت طلاقي بیا یې داسې طلاقونه ماله راکړي دي یعنې یو یې وله ورکړی یو وخت کې او بیا یې دویم ورکړی دی څه وخت کې او بیا یې درېیم ورکړی یعنې خبره یې بلکل ختمه کړې ده رفاعه خبره ختمه کړې ده فتزوجت بعده عبد الرحمن ابن الزبير رضي الله عنه دا هغه نه بعد ما واده وکړو د عبدالرحمن ابن الزبیر القرظي سره دا هم د دقې خاندان دی خو یا رسول الله هغه زما حق نشي ادا کولی حق نه مراد دلته حق یعنی جنسي چې کوم شهوت دی وی هغه زما نشي پوره کولی اکې دا طاقت نشته په چا کې په عبدالرحمن ابن الزبیر رضی الله عنه کې اکې دا طاقت نشته چې زما حق هغه پوره کړي او د هغه خبره خو هغې ډېره واضحه کړې ده خو زه بعض خبرې داسې چې هغه سړی په کنایاتو کې وکړي یعنې دې پورې وي چې یا رسول الله د هغه عضو خاص چې دی د هغه عورت چې دی هغه کمزوری دی نو ما هغه کومه بورقې چې وي په ځان راچولي وو د هغې نه مې داسې راښ کوله کې مینوله یا خالد بن سعید رضی الله عنه د دروازې سره ولاړو دا یو صحابي و دننه راته خو اجازت وتله نو میلاو شوی دروازې کې ولاړو ده دا خبره واورېده د دنې نه اواز وکړو خالد د دنې نه اواز وکړو یا ابا بکر ابو بکر هغه یې څه چل دی الا تنهى هذه عما تجهر به عند رسول الله صلى الله عليه وسلم دا ښځه منع کې نه دا څه ګډې وډې وي د پیغمبر په مخ کې عائشه رضی الله عنها وایي ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حالات فلا والله وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوسه شوی نه دی او غوسه پکار هم نه دا خو مسله ده خلک به بیانوي ما یزید رسول الله صلی الله علیه وسلم علی التبسم وی هغې چې دا خبره وکړه چې زما خاوند زما حق نشي ادا کولی او داسې او داسې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکي د دې دا خبره یې اورېده او د دې دا یعنې تعجب یې وکړو چې دا څه سپا خبرې شروع کړې ښځې خو اکثر دا خبرې پټوي او دې بلکل سپا شروع کړې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکی شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویې رفاعه پسې کسې واپس کېږي زوړ خاوند پسې ویا رسول الله دې دا خبره هم دې لپاره کوله چې زه رفاعه پسې ځم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته نه چې صحیح کوروالی در سره نه یې کړی که نه هغه وخته پورې تا هغه خاوند ته نشي واپس کېدی وایي بیا طلاقه کړي بیا به خواځي په خپله مرضي یو روایت کې داسې راځي دا روایت چې ما کوم ذکر کړو دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی د امام بخاري یو روایت کې داسې راځي سبحان الله وی دا راله او شین غټ څادر یې په ځان باندې اچولی و دا تمیمه د رفاعه ده زوړ خاوني چې رفاعه و عایشه وی دا راله زما خواله او وی دا برقه او څادر چې اوچت کړو نو دا بدن یې شین شوی و د یو ګزار د لاسه دې خاوند سره په دې طبیعت نه لګېږي وهلې وه او هغې ته خبره وکړه زه داسې کړم او دا ښځو ته چې ښځې فریاد وکړي بیا پکې تپوس کوي چې خاوند څه حالت دي نه په ټکه څوک ملامته دی خاوند ملامت دی د عایشې ته خبره وکړه هغه نورې بیبیانې را جمع شوې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څنګه راغی یا رسول الله ګوره ظلم ته او د سړو دې ظلمونو ته د ښځو سره دا غریبه څومره والي ده او دی داسې کړي او دی داسې کړي په دې کې د عبدالرحمن ابن الزبیر په خپله راغی دا دویم خاوند اته پته لګېدلی چې ښځه ترې د شکایت د چا خواله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله هم راغی
وسره ځان سره دوه زامن هم راوستو، دوه زامن هم د ځان سره راوستو، خو د بلې ښځې نه دي، هغه هم راوستو. څه خبره ده؟ دې خبره وکړه چې یا رسول الله دی زما حق نشي ادا کولی، هغه یا رسول الله دروغ وایي چې زه حق نشم ادا کولی، د ښځې د زما د زامن د کوم ځای نشي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه بچیو ته ورته داسې وکړي چې سبحان الله دا خو بلکل تا ته تللي دي، بلکل د پلار په شان. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره دا کړه چې ته وایې چې دې حق نشي ادا کولی د کوروالي، دا بچي د کوم ځای نشي. خو هلته دې د دې خاوند سره د دې وهلو ټکولو د لاسه طبیعت نه لګېد، هغه زوړ خاوند یې هغه رایاد شو، نو هغه به ډېر اخلاقي او د هغه سره به ګزاره ښه کېده. نو زه واپس کېږم هغه اولني خاوند ته ویې نه چې ده د سره کوروالی داسې نه یې کړی چې تاسو په صحیح معنو سره یو بل سره میلاو شئ. یعنې نو د هغې نه بعد که بیا د طلاق درکړو او هغه بیا ته په خپله مرضۍ واپس کولی، نو بیا ته واپس کولی چې خو داسې خو نه. نو سبحان الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د زنانه په مخ کې څه چل مسکی شو، او عالم له پکار چې هغه سینه هم پراخه وي، عالم له پکار چې سینې څه پراخه وي. قسمه قسم خلک به راځي. اوس دا زنانه راغله او قیسې بلکل صفا خبرې وکړې، وایي د هېڅ هم نه دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکی شو، دې خو صفا خبرې وکړې. نو د عالم که عالم په دې تمه ناسي چې ټول به زما خواله داسې محترم او غلي خلک راځي او تعلیم یافته او نو دا دی بیا به غلط سوچ کېږي. د عالم واسطه د ټول امت او د مسلمانانو سره ده، او ټول یو شان نه دي. اوس یو قصه را روانه ده چې هغه به تاسو اورئ، یو صحابي څومره صفا خبره کړې ده. نو کله به داسې کسان راشي چې هغوی به خبره بلکل صفا به کړي، څنګه چې دغه ده، نو عالم به سختي نه کوي.